تاسو احتیاط کوو حکومت کم ترتیب باندې موږ تاسو ژوند اختیار کړی دی هغه لار اختیار کوو اون دغه شانتی لاغو چې څومره موږ ته شزونه خوړې دي دغه شان پابندی لګولې ده هغه پابندی چې کومه ده موږ اختیار کوو کم زموږ تاسو دکانونه چې کم بند شوي دي او کم حالات چې را روان دي دا به چند ورځ دپاره وي هغه ورځ بیا ختم شي بیا به امن راځي خو اخرنی خبره دا ده چې زموږ او ستاسو یعنی خپل بچی په حفاظت کې دننه کور کې وساتو بهر معاشرې ته نه راوباسو حالات هم خراب دي مختلف حالات دي چې موږ خپل ماشومانان په خپل خپل حفاظت وکړو په خپل کور کې امن او دغه شانتي دعاګانې کم وظایف چې کم دي نن معمولات چې کم دي په هغې به موږ تاسو راشو زموږ دنیا هم ښایسته شي آخرت به هم ښایسته شي الله به هم راضي شي الله به هم خوشحاله شي په ژوند په طریقو کې زموږ او ستاسو کم مشرانو چې زموږ استاد لپاره کم ترتیب ایښودل شوی دی د پیدو لپاره هغه لار اختیار کړو دعا وکړو چې زموږ استاسو الله کرونا وایرس چې کم دی دا بلا چې کمه ده دا کم دغه نقصان چې کم راغلی دی دا بیماری چې کمه راغلی ده دا ورسخه تیری شي یا ارحم الراحمین دعا چې کمه ده دعا د الله رب العالمین تقدیر بدلی دو کم دعا نشي مخکې درو شرف ویل شي او کم دعا نشي په اخر کې درو شرف ویل شي هغه الله رب تقبل شي او دغه شان په کم دعا کې چې درو شرف نه وي او دغه شان د حضور پاک صلی الله علیه وسلم صفات کوي الله پاک دعا نه قبلای یو دعا اور ولي یو دعا وختلی چې موږ تاسو دعا چې کوم ده دا لانه وګړو زموږ تاسو حالات بدل کړي یا ارحم الراحمین اللهم صل علی محمد النبی الامی ولا آله وبارك وسلم يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين إذا أسمعنا مالك اید حواگان مالک اید انور ادسپنگ مالک اید استور مالک اید حواگان مالک اید ټول کائنات مالک اید انسانانو مالک اید جنات مالک اید پرشتو مالک تو زنگ رحمان ہے تو زنگ رحیم ہے زنگ کریم ہے تو زنگ مولا ہے اے اللہ من نن ستا در ترا غلیو ستا خوال را غلیو اے اللہ نن من گناہون را وڑی دی اے اللہ من دیر نا پر مانے کری دی اے ارحم الراحمین اے اللہ نن من تو ناراض کری خپ کری اے اللہ من ستا در ترا غلیو اے اللہ نن من تقبل در کو را کے سو دچا در تلار شی اے اللہ دعا تے سو روی سی سو ڈالے و روی سی یا تی سو غاڑی اگو خوش آلی گی پاگ ڈالے با نگو خوش آلی شی اے اللہ نن من تارا دو گناہوں نو ڈالے را وڑی دی اے ارحم الراحمین تو دن رحمانے تو دن کریمے تو دن مولائے اے اللہ ٹول کائنات ساپا قبض کی دی کرونا وائرس چې کم دی اے الله دا ستا مخلوق دی ستا په قبضه کې دی د کم ځای نه چې ته راوستې دی اے الله هغه ځای ته واپس د پکې اے الله تا زموږ د امن څادر اوچت کړی دی د نور څادر ته رانه اوچت کړی دی اے الله اے الله نو موږ ستا درد ته راغلي یو اے الله ټول نوجوانان موجود دي څومره نارینه دي څومره زنانه دي اے الله کوم یره چې ده هغه یره کومه کرونا وایرس کومه یره چې ده هغه یره زموږ د زړونو کې راغلي ده نن دا هغه زړونه چې کوم دي هغه زړونه نه یا لنګه یره لرې کوو ستا محبت ستا یره پکې هلته وو اے ارحم الراحمین تو زنگ رحمانے تو زنگ رحیمے تو زنگ کریمے اے اللہ دا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم واسلہ دل لکو اے ارحم الراحمین اے ارحم الراحمین تو زنگ رحمانے تو زنگ رحیمے تو زنگ کریمے اے اللہ نن من صدر ترا غلیو اے اللہ تم خپ کھڑے تم ناراض کھڑے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فمثال سرا ایک کرامن کاتبین پرشتو تا زم سرا پر دعا کی شامل شئی چیزن تا دعا قبول او منظور شئی اے اللہ
زمون دعا چې کوم دا دا قبول او منظور کا اے الله سمره ناری نه دی سمره زنا نه دی اے الله بیماری افتونه دی یواز کرونا وایرس کوم بیماری چې کوم دا دنه غټ غټ بیماری نه وروندي اے الله دا تارا وستی دا تو به ختم په خپل قدرت نه باندې اے الله تزن الله تزن رحیم تزن کریم تزن مولای اے الله په دې مجلس کې با چې امور او پلارو پاتشي وي اپ قبرونو کې وي اے الله داغو قبرونو چې کم دي داو ته خپل پر یاد نشي کولی اے الله داغو د پاره موږ راغلی وو مینت او زارای درته کو داغو ګناونه ته معاف کا داغو ته راضی شه او له جنت عدل ورکی جنت دایې ول ورکی جنت پردوس ول ورکی او اے الله څومره انسانان موجود دي په دنیا کې د پاکستان حالت نه بیانو د چیچ نه بوست حالت نه بیانو د کشمیر حالت نه بیانو د ټولو انسانانو زړه کې چې څوم کوم هیره پرته ده هغه هیره ختمه کړي یا الله خپل بهار راولي یا الله خپل بهار راولي یا الله خپل رحمتونه راولي اے الله زمونږ څومره ګناهونه دي هغه ګناهونه یا الله نن په نیکو سره بدل کا او اے الله موږ دنیا نه رسوتی وو یا الله ستا خوار بدر زو بربند بر تو لاړیو اے الله زمونږ سره به حساب کتاب کې موږ دې حساب کتاب قابل نه یو اے الله موږ سره به حساب کتاب نه کې نو په قبر کې تپوس کې ګم رب کا ستا رب سو کو اے الله تو زنګ ربي تو زنګ مالک موږ په دنیا کې تسلیم کړې اے الله د ټول انسانانو چې څومره ضرورتونه دي او ضرورتونه خپل پوره کا یا الله ټول انسانانو له ضرورتونه پوره کا اے الله څومره انسانان په دنیا کې موجود دي څومره بیماری پتونه دي مصیبتونه دي په کورونو کې دي اے الله هغه مصیبتونه یا الله هغه لرې کا هغه اوچت کې یا الله امن راولي سکون راولي اے الله حضور پاک صلی الله علیه وسلم واصل بیا درکو چې الله زمونږ حاصل بل نشتا زنګ سایه بل نشتا دی الله د عرش په سوره کې بل سایه راکې اے ارحم الراحمین د ټول انسانانو د ټول جناتو په جمع باندې دا کلمه جاری کې د ټول انسانانو په ټول ګوټ ګوټ کې دا کلمه تسلیم کې او ټول په اسلام کې داخل کې دا عظیم کلمه د انسانانو په زړونو کې د پیریانو په زړونو کې داخله کې د حضور پاک صلی الله علیه وسلم واسطه باندې زنګ دا دعا قبول او منظور کې دا عظیم کلمه د ټول انسانانو د ټول په جناتو په جمع جاری کې چې لا اله الا الله محمد رسول الله. Yeah, that's